السلام عليكم حسين يا خي، السلام مدد جوړې برابر خیرونه دي تیبه تخه ده خی خیر بس ملما په خیر خو شو ستړي مشم شو نو ملما ته ده کم زياره يره زخه ديري ام نه بولا خو او دلته مې سکار و راتلم خو وانت ستا د مشر ماما گاوندین خو داغه گاوندین خو بس ما زه سيزم نوره توي چې دغلته او ملک جلات خان نوم به واوري او چاته به وي نو به بیا لاسي د هغه ځای ته بوځو ښه زم ډېر خوشحاله یم لکه د ملک جلات خان ځای ته روان یم ښه نو ډېر ښه سړي له روان یم ښه چې زه دلته راغلم په دې کندو کپرو په دې پټو مټو بس دغلته لاړم ښه یو کس راته وي دغه ریوي دا ملک جلات خان یې ښه ام تا سوری ده پا ککی خواه سوچ ورم چه او خو ما تا التا ماما یو سویلی و دلتا اینم بلسا نا چه را لما ما لگ گورم نورا در دون پا ککی لنگی تا پروت تا دونو خو نسوار پراتی ده خواه او دا چی دم نا پسی خول خول که او توخی پی ده دیده لی خواه حالکا ما دا ملک جلات خان ده خو ذهن می کار پرې خوړو اه بیا مکه ست می له کورې دا بنی دا کوم زم ملک لره له مې دغه دې کنه اه دا کوم دا کوم ملک لره مړه اه دا کو چرته سو کې دار دی اه هغه وینه دا دی سو چوڑ ملک دا ملک مې دا سی به ماما یل ته په جیپانو کې ګرځي او ملک سے دل ترور میں خورے بے دا غنم دو چندے سے وے اب میں پبلٹ پروپ کے گیر جی او غر عالم رالم رالم دا غر پہ یخ کے پکن دو کے پروتے دا ملک تے ملتا خو ملک نم در سر مازم نہ کی ملا نو ولے را سما جانا کہ یار ز خو پ پ خپل کور کے پروتے ما پ خپل علاقہ کے پروتے منو ز سنگ پ خوڑ کے پروتے ملا تے صحیح پشان پروتے ما ملک پ رو ر درے تا کہ گان ب پروتے یو تا بیڑڑ والی تو بت دی خو دو درے دا نسوار وس ریس چا پراتو او کنا چا لال من رو ر لوخ تے دوم شے و رو ر زمړ ما کله نه سوار کړی دماغ به مې نه خراب یاره نو دا د چا پره زمړ ځان دې کار کتلې ما ته پته ولګېدل چې تا غره لګلې څنګه ستا زو سپوې شم زا زو سپوې ترکه نو ما ترې ګوره مو تا ته ګوره مې نه ترا غره په ساقوبت ته ته خو د واده ما د ذکر نه کړې الکه واده ما د وکړې د نه دارتي یو د د زمکه د واده ما ته خو څه ذکر خو به نه کړې نه لکه نوم یې ونه لې ځکه چې هغه ته صرف د نوم زوالم جلات خان نو په هغه باندې اور بل چې دا یخته داسې ونیسي خو ما ته وی نوم یې راته ما له وی د سر یې تېر یم لمبه شي لمبه لمبه شي وروره ما خو وی دا لکه ملک په یو چې زرالم وروره د دوی ته دومره شی وشغه ده هلا دا په کې لا تېرې دغه د باندې ولګېدل ځان د باندې ولګېد ته پراته و هغې نه پسې اوبه واچولې وروړې خبرې ته غوږ کېږده ته ګوره کنه دا الټه الټه خبرې ته ځکه مه کوه چې ما د اوسه پورې نسوار کړي نه دي سګرټ ما څکلي هم نه دي او ته تا نسوار دغه ته وا مېلمه خبره دې د ګپ نه ویسته تا خو ډېرې ناروا خبرې وکړې وسه پورې مېل په خوشحالۍ ته څنګه راغلې تا خو په ما باندې تا خو په ما باندې تیراز ولګاو چې دې نسوار او کله دا په خپل کلي کې ګوره دا خو تاله ملک جلات خان ایریا ترانه وته موس نو ولې دا ایریا نه دا جیدا درسه د دا جیدا زمانه دی اره چې ته په ما پسې دا ولټه دلا به سور کړي سا بڑے مڑے ور کړي پی می می ماته شو ما وی ز ملک جلات خان زیر نه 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 ما ته پته ولې کېدل سا بڑے ل در کړي خا ما ته وس پته ولې کېدل سر په غره ته دا وی چې دا مال ته کورې دی او په لار ورور یو نو ته پوس کوم سو کوی ملک کوټه او سو کوی دغل ته الکه غلې ش بس ته وستا اے می مخ خراب پدې کی سینه چې ګورا سینه چې ګورا ما سا وس پدې خبر ګورې جا خراب شي خو میل میم نو ما ته ولتاستا ما ما یار مېرمن څوک داسې خبره کوي په ما دی برناخي ځي تیراز ولګاو چې نسوار کوي او پلان کوي او ستانه کوي زه چې اوس لکه ستا کلی ترالم کنه
زب دلتا دیو نہ تا پوس کم چالک ملک صاحب دلتا سوک تے چا پی جانم نو ملک صاحب نو ملک کوٹے وای ملک نو من سم وای من سم وای من سم شخا من گور سم وای اس گور دس نی چ گور جاگڑ ام در سر رانیش مے دا بلک خم ملک وسب م سو گاڑی تو خے جے گور ما گور پ پیادہ پیادہ ران ما کس یا گرے پاکٹ چ پروت تے گور دا سے خبر دا کنا چه نور بگوره زمان قرار کینه زکه چه ده ملما خویی ده ملما خاتی ملما خود تا خودی ره گرده وده خبری شروع کرده گرده وده خبری شروع کرده دا خود زب ملکی رالم چه ملک گوره دا سه خبره دا کنه چه وست پا خپل خپور آغالی او که با دیگر رالی او دا خبری ده وکلی نو پا کار که با دیولی ره دا سه یار ملک او کنه گوره ما خویی تا با چوت سامی سم هستی بای ولی با سامین خود سکام نیمه مولا دا نیم در سخون نکی دا ملیکی حالا که چپ فگوره سینو گوره گریوان تا لس در واچو ما گریوان تا لس در واچو ما به خلکوی وی دا ملمه دا ملمه به زیتی وکلا بس چی پا دیر ورش منو خلکو تا بیم چه لکه دا سنگ ملکو حالا که دا خبره التمه که ولی پا ملک کسه چل لی حالا که پا ما کسه چل لی چی تا دیر تا زیو دا خبره که یارا وست گوره پرشتی را قارقلم گوره گوره وست گوره پرشتی را قارقلم ملمانو بس قدر ایدلو که تا خود دیر اوت لگی ای خواهوت لیگه یا رو را ملک سره موی تا ملک خسره و ملک بی نه دا نور ملک توری کس پینی نه ملک لیگه آخو آم سره دی اسی مای دا چشی زا آم سره ملک آخو دل تره بیزی و گل ساری و زای ملک پسی ملک سا گده بزی ما دا ما دول سر ساته لیم نیدی اسی اعتراضون پا ما ما کوا گورا ملما دا یو خبر در تاکم چه گوره دا ملما صبح خاطر میله وکو او گوره نور نور قلار شده خبرین مکمل قلار شد چلال شمستا ماما تا بزیس خدای پاک دوره سچه دا ماما خبر اکه و گوره دا ماما نوم رابانی بد لگی ده توپک داز رابانی لگی تو ماما قطع ماما پورتا ماما تا ویچه و آدم آده خبره نده کلاله که نوم وانه لی زالی مگی نه وج نیدی هده؟ ویچه زی نوم وارم ویزی اغا نوم ولم پردازو چیزمان و چیزمان خلق واقعی تغلیش کنه تغلیش چیزمان و خلق واقعی کنه نو آقا دستی سیل او که چی دستی نه چی دست ساله را پسی رایشی نو آقا زمانی ریدی او گوره ها حقی ولی والی دیو ترا دل ترا غلی تالیم پا که چرتا کنال نیم زیدر کرده کو حق والی دیو اخبال حق تا پوز کنه مارا میلمه تا دقیه یو خبره که پا خوشحالی را غلی مالا تا چم یو میلمه سا که چرتا زیده که دا ملک جلاد خان زیتا تا چا کم چا پا چارو والی ملک جلاد خان نیستا نا تا پا چاروی والی سا چل دارا مارا دیاسی پا زول لگی آلی پا زول لگی ما کسی دا ملک جلاد خان زیتا زمواغ خلق نه دا ده نه ولی دا زینه ده یاره اینه که لوکل سوری ته ورده دا لوکل لی آره لوکلی ده تووی لوکلی ده تووی لوکلی ده تووی ولتا لی گئی که گا ما آره ملک بتا کم تراخه ختم شیوی جلات خان کم زیره دا خود دولم برده زا چنگ دولم بری ما مقیمه لخاطر که و خود اشتاک گسل خاطر وکم ما دولم بره لوکلی را تویلی زانده دی پتا که اده تراخه نیشتا ملکا خبرانه ما سوست خبرست بینه که تا وطا خبری وکلی تا بوزه لوکل نو تویلی لوکل چیلو مو خبری دی فکر اتا وکلی دا تا دیم ولی که پالتولی گی گورا زا گورا چا سا گپونه گورا نده گم ترا زا پچا پیسله میسله پریده و میلمه خلا غلطی خ اصلی وی جلات خان لبوزی دولم برسه بیاق بیاد آقا خبر وکله ما بیاد آقا خبر وکله رکپا دولم برمالی گی ما آشاره که چرده سهی سلی دن بوزن داده بیاوی سهی سلی ولی ده کسی چلی ولی پما کسی چلی چه زولو کلی تا ملک نی کنن ولی ملک نی نو ملک دیزی سب شانتی علکان ما تا سلامو نکن ناغه با چرده ملک تکی بپزول بباس بنور نکن ولی که تیروت هم پا غلط ملک و ولی دل هم پا غلط ملکو
په دولم بر ملک او لکه به دې خبر وکړه په دولم بر ملک او دې دا خبر وکړه تر ازه صحیح سړی دې زو چا ته کې نه چې ما وګوره چا څه غپ نه لګو راکه چې ما زما وګوره یو خبر چې صحیح ملک لمې بوزي زما وګوره خجې دا تم شته راکه سو خو غړ خانه دان مې مشته دې زدرهم گله ایم که نمره تا پا زود لگی های تا چه مره تا پا زود لگی های اسی دا مره استا مازغه خراب چی ویدی بیا وی دو نمبره دو نمبر نیمه سی ملک منگوره اسی ملک خراب تا نکره اصابه من ویدیم مازغه با منه خرابه گوره خواه پا لوکل سلی اولیده مره لوکل مو وید غلط خبر ما کوا تا بیده غلط خبر اوکلا نو ملک نیکن تا بیده غلط خبر اوکلا یاره نو تا ملکی لوکل مو وید لوکل بنه یاده سنگه نخکار ملک دسی خونداسی نو نور کریسو ولې تخر خو مې نشته الکه ما ته به دا پته چا غلطه راکړي بس ته دار چر خپل کس پته دی ولګو بیا دې خبرې دلته ما کوا کلیوال ګورم چې ما غسې ملک جلات خان له بوز زما مړه ملمت په ګډو وړو سره اسی په ګډو وړو سره خو ملک لوکل خان دراو زدا په بیا دا بس هر کرا چیړ بس کیدا چیړ بس کی